چه درب کرم ده دمور دعا ده هر کار می سم ده خبر دادا هر چا تا خاندم پده غرس چه دو ورز جوان ده پانی دنیا ده تکلیفی رادا اکسیجن چی بیانی اکسیجن نی بیاس تکلیفی بیا تکلیفی آ نزدار متنشی نی تنشی ویم تو واره چی نور شانه کلا بیو بی آ کرکٹ بده کو آ او کاو کام اوس اوس نکو خا نو علاج خوستا ممکن ده ستا گنشی پورو گورا گنشی داسی چاچوان ورتا ہوا یا ستا مشران رونا اغود یقین نه پسا اپیل ده زور تیم ما سر تاونو کی زما علاج ہو کی سا علاج ہو شی زی مثال نسیم اگو کتون کو ننز دی اجمیری پا کلی کیما او نن منگ راغی لیو ماز بچی خواتا دی ماز بچی انٹروڈکشن تعرف چھ دے اگر بتا سرزو کن والدی سے بیمو سرن آستے شیر محمد دی سر بوم خبر یہ طریقہ ہو دی ماز دی سٹوری دادا چھ ماز دی شپگم اپو دی سکول ویل لے دیڑا تکلیف شے ہو داگی نرستو تخصیص رو شد دی مرز ڈاکٹرانو وی چھ در اڑکی سورے دی او آغا سوری دی پزریا وینا چھ داگا در پیپرو تتلا او کلا چا وینا پیپرو تتلا نو آغی دمرا نقصان کردے چھ در پیپری چھ دی آغای بلکل خرابی کردی یعنی آغا اس سحکت نکے دغی دی وجنا ماس چھ دے آغا خپل دی جون رز شپی چھ دی آغا مصنوعی سا بورتا منگوی دا اکسیجن دا سکتے شای 24 گھنٹے دا کم تار چھ دتا لگی دل لے دی چکم ساخ لی نو آغا دری محتاج دے ولی در پیپری چھ دی در جسم چھ دے آغا دا توان نلری دا طاقت نلری چھ آغا اکسیجن پیدا کی دا سی فیملائی سر تعلق ساتی چھ غم غریب دا آو والد سے بچے دے آغا زان لا روزگار چھ دے صرف دوم را دا خپل بچو دے پارا درزی چھ مزدوریو کی نو مخام لا خپل بچو لا چھ دے رزق پیدا کی در این مخ کی چھ زا در والد سے بسرا خبریو کو زا تا سدہ ہو موئیم چھ دے ماز یو خستشان رو آغا در این مخ کی پا دا غمارس کی چھ دے دری دنیا نا تر لی نو من دل تراغلی الاول خدا تا پوست درو دی والد سیب نکو چھ دا دو تا سم مرض دا سیوی چھ دا دویم ماز نمخکنے ماشوم چھو اغل سو او اس ماز چھ دے دے جی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم مخی جی زما بل ماشوم ہو لیا غلوم زید او پا القرآن بیکن پبلک سکول کے سٹوڈنٹ ہو جی او اغا ترش پگم پوری آلتا سکول ہوئے دے اغی نباد اغا چکل اگزام ہو کو اغا پوزیشن ہو آغا ستو اغا لے کپ مپوما ورکو او ډیر خوشاله سره د تکور تر راغی زه ته دا سه مسله جوړ شل چې هغه ته ټوخی شروع شو او ټوخی دا سه و چې د ډاکټرانو چې چا وی دا الرجی دا او چا وی دا دمه دا نو موږ بو ته ټبا ته الته کې ولا علاج شروع کنو هغه ان سليمان سي دوه ولا سه ټیسټونه مستونه دا وکړل نو هغه وی چې را دا د ټی بي شکایت ته نو هغه چې کله هغه د ټی بي کورس هغه ته شروع کړو هغه ماشومو هغه ته اصل کې ټی بي نه و دا هغه اصل کې د زړه چې پیدایشي خې طرف ته کوک پیدا شوی او دا ډاکټران په پوهه نشله نو هغه هغه د ټی بي کورس یو ته شروع کړ نو هغه ډیر ضروري هغه ګولې نو هغه سره دغه په پیپري سورې شله نو بیا به هغه ته چې کوم دی لکه دغه د اکسیجن په سهارې باندې هغه یو دریش ورځې ژوند دی یو ټبات کې او بیا پېښور ته مونږ بوته خو دا چې دغه بیا هم علاج نشو هغه چې دا ټی بي فایبروسس هغه دغه باندې لکه دغه بیا ډېتو شو تو هغه نه بعد بیا لکه زما دا بل ماشوم دی ری دی تر اوسه پورې الحمدلله خو یو چې دی دیار لسو دو لسو کالو ګوري ټیکی نو دې چې کله د سوار لسو کالو ته ورسید د پنځم امتحانې په دې پرې د سکول مې راکې پاس کو بیا چې کله شپږم کې دلمو د اډمیشن دغه کولا نو د سکول ته ته په دې لارې د منې سارا مات شو هغه ماشومان اورا وځل ته واپس کور ته موږ بوت هسپتال ته دلته ګل خان سیبو کته هغه چې ټریټمنټ وکړه هغه یې کوی ولاو کړل هغه چې راځه دا ناوال چې دی دا یو د لیک دی او دلته به پېښور ته بوزه بیا موږ د پېښور پروګرام جوړ کړو دلته زما یو کلاس فیلو ډاکټر دی خیال محمد سیبا هغه سره ما په ټلیفون خبر او کړه ما ته چې په ټابا کې توصیف سیب دی هغه د پیډیاټریک کارډیولوژیست دی هغه د علاج کوي بیا موږ تل اړولو
خیر هغه ولا علاج شروع کو غلطی او یا به قسمت خبرې چې هغه وخت کې د دې ستې اپریشن کړی وي نو دته به دا د پیپړو د لز مسله نه جوړه شوی او هغه دا مشوره راکړه چې دې ماشوم دی او دته دستنې به شپږ میاشتې اته میاشتې لسو میاشتو پورې به دا لګي میاشتې کې یوه ستن ده مینزوبایټک او الحمدلله دې به خدای پاک په خپله ټیک کړي نو هغه د اپریشن نه کولو دې وجې نه هغه مسله دې حد ته راورسېدله چې هغه مینه ډېره په پریشر سره کته دې پیپړو ته لاړله نو هغې سره پیپړې خرابې شوې اوس د ده د پیپړو مسله ده نو اوس د ده خپل اکسیجن نه پوره کېږي دې ما گنگارا مې لاهور ته بوته چلډرن ته مې بوته دا ټول کاغذونه دلته پراته دي د هر یو هسپتال پی جی ایچ پشاور ته مې بوته آر ایم آئی ته مې بوتل لې ایم ایم سی ته مې بوتل لې زما چې څه په چا راته څه ځای خول دی نو ما لګه ولې چې هغه یو رانه مخکې ځوان الله پاک دغه شانې واغسته نو د ده د تکلیف نه ما نه نه برداشت کېده نو ما سره دې خپل پردي ډېر تاوان کړ دی تره دی زما دلته ناست دی پلار زما وفات شوی دی رونه زما هم نشته دی زه دغه یو کس یم او هغه بچی مې والله را کړي بس هغې چې هغه یو رانه الله واغسته او دې بیماره دی د دې دا زندگی ده په دې سلینډر باندې نو زه الحمدلله تر اوسه پورې نیم داسې محتاج راغلی بد نیم راغلی الله را کړ دغه وخت له دوله دویا نیم راړم د ده د اکسیجن یم په ټیم راړم د ته 24 غنټې راځي دې سره سره زما والده صاحب د هغې ته عمر د زړه مسله شوې وه درې سټنډ هغې ته لګېدلې نو د هغې عمر دویا نه چې کوم هغه جاري دي هغه ما زه په ټیم هغې ته رسوم هغه ما خوري غریبه اوس د دې سړي دغه مسله ده نو زه تاسو ټولو ته دا خواست کوم چې د ده علاج ډاکټرانو وایي چې دا پاکستان کې ناممکنه دی دا به کېږي په انګلینډ کې په چاینا کې او په انډیا کې او هغه دی ټرانسپلانټ نو په هغې چې کوم خرچه ده هغه زما د وس نه بار ده ځکه چې هغې باندې په کروڑو روپو خرچه ده نو ځکه د خپل کور خرڅ کوم خپل یو بوړه دوه جایداد دی دا خرڅ کوم نو بیا هم هغه زه نشم برداشت کولی نو لہذا زه هغه خلکو ته اپیل کوم چې چل الله پاک ورکړې ده دا دنیا ډېرې والله ورکړې ده هغه چې هر څوک دي که هغه سیاسي خلک دی که هغه په دې فارن کې دي د دنیا په کمی کونه کې دي او زما په دې خبرو پوهېږي نو زه ورته ریکویسټ کوم چې بي تاسو الله پاک طاقت راکړې دی که زما دا بچی جوړ شه دوی به خپل تعلیم هم وکړي دوی به خپل موږ ادس هم وکړي او دله به الله پاک یو نوي زندګي ورکړي نو د ده د علاج لپاره چې کوم خرچه ده هغه طاقت ما څکه نشته ما څکه چې څومره دی هغه ما وکړه او کوم الحمدلله دا اوس هم د سلینډر ما د بازار نه راړلې په ګاډي کې نو زه به نور څه وایم ستاسو د ټولو شکریا ادا کوم او ټولو ته زما دا عرض دی څومره سیاسي خلک یې څومره زمونږ ادارې دي او زمونږ د هیلث څومره مشران دي وزیر اعلی خیبر پختونخوا دی او وزیر اعظم صاحب دی څومره چې صاحب اقتدار دی او اعلی درجو منې کوم دي فائز دی زه ته درخواست کوم چې زما دې بچی سره مدد وکړي دل علاج وکړي چې دل الله پاک زندگی ورکړي او دې جوړ شي او یو خو خدای رانه اغستې دی او په دې رته الله بچ کی نو زه به تاسو ټولو ته دعا کوم جی خوبو کتن کو تاسو به خبرې اروی دي دغه والی صاحب دی چې غمی لیدل دی یو زوی چې دی هغه په دغه مرض کې تلل دی دویم چې دی ماس چې مندور ته ګوري د انسان مینه چې دغه په بهر بار راځي ډېر ښایسته هلک دی د ګل په شان دا ضایع کېږي په کار د موږ ټولو له چې خپل حسي کار چې دی هغه وکړو او الله پاک چې چاله ورکړ ده ما هغه دی چې هغه د بل انسان په خیر کې راشي د بل انسان په کار راشي انسان هغه دی نو داسې ډېر زیات خلک دی صاحب ثروت صاحب حیثیت او په بار ملکونو کې مشته خلک خصوصا پیغام زه اوورسیز پاکستانیانو ته وایم چې د ماز بچی چې دی د خپل بچی وګڼی او د ده ژوند چې دی د هغې بچ کولو کې خپل کردار ادا کړي دروغ دیوالی صاحب کانٹیکٹ نمبر او که بینک اکاؤنٹ ہی اگر چھ دے ہم ڈسپلے تھا تو شوٹو تھا سو دوسرا براہ راست
رابطه چې داغه خامخه وکړي همو ټول له پکار ده چې په دې کې کومک وکړو او ماز چې کوم دا ژوند چې دی دا بچ کړو او درې علاج چې دی دا ترسره کړو.